چون ډیر به خوانده سره ډیر ټول عمر بس پامده غن یک ټایی پتلون میک اپ کې تیر او هیڅ هم افغانستان ته ونه کړ دی هیڅ چا په درد مونه لګید حقیقت به وای قربان شم بس الله دې راته ژوند دې لره نو ایده ښه خوله درلودله ښه مقرر یقینی چې د دې تقریرونو نه به بعضې وخت مونږ خوند اخیسته یقینی علاقه نه ورسره لرو څوک دا پیژنې پیژنم یو کیدای شي نغمه وي بلکل ډېر ما ته په زړه پورې سیاستوال ډېر راباندې ګران بشر دوست صاحب همیشه حقایق دیر یو خیسته وڑا که مترکم لیلی همیشه حقایق ویلی دی یقینی که زدر تو همه چه تر دیر و خلق و دیر را تگران دخ متاسفانه تر و سنو سر کتلی نیدی انشاءالله و سر او ببینم انشاءالله اللہ پاک دی منگو تاس تا طول تا هم دغا سیو استعداد را که چه حقایق وای یو دی افغانستان له لوی ستونزو مشکلاتو نه چې افغانانو ته پیښ سو تر ننه کړیږي عامل یې همدا سړی ده د استخباراتو سړی ده د بهرنیو جاسوس ته په اثبات کې رسېدلی چې د بهرنیو استخباراتو ته تر دې اخره پورې کار کوه ډېر دروغزان سړی ډېر لافوک سړی ډېر بدبخته سړی قاتی سړی د امریکا د بربادولو لپاره همداسې ولسمشر په کار د مسلمانانو په خیر نه ده د امریکانو په ګټه سړی ده خو عمر یې خوړلی ده ګور په غاړه دی که پنځه کاله مخکې د امریکا ولسمشر وای امریکانو ته به ډېر څه کړي